له چراغ دوستانه چې بیان اغسته وګا نو او تا 190 سال عمر خولو او نو ست خپل عمر څه ده د ما عمر دې درس د برات بس بس وکاله لټ لا پاسا او ما پیړې کې ما دې کاله پیړې د جوي صاحب یو کوم څه وکړ یو څه بیا نو خا لکه مې درس د برات بس وکاله جوړې خو نه ځانه چې درس راغې نو مخ کې هغه خوم نه یادوم بیا دا کې نو څه خپل یاداش و ما پیړې کې ادا کم دا خبر نیوز ولا غلو ها دا پیخور نه چراغلو خبر نیوز والو دا نور ته نه خو خرغ وکي په ما دا وي په نظر څه پیدا ما خو دا روزه کې راغلو کنه روزه کې راغلو زه به نه ما خو دا لري ابر په هغه غر باندې چې خطا ای غر باندې بیا ته کم دې پولیس لې چې بیا راړو ځا کته پاتې واغ دې پاتې وې ما دا مونږ نه شو دا دې او په ما دې ته کم دې پولیس لې چې ما راکړا زه را پاتې جوړې پاتې خو کتا زه په ما روانو دې پاتې ودونه دې درې کړو او او دامن دي څو دامن نه مو اتا تنو خدای کا تلیفون دي نشته نا لونا لاس لونا وی دو مړي دي اته ژوند دي اته خیر ولا مېر کړی اته خیر دي خیر لونا چې وکړي په شمار نه بهر او شمار نه بهر او ته وښنه په دې ډم پر کې ها دا وښنه دي دی وطن چې ما موږ له فکر کوم کوم ولې پیړې لا نه نشته نه پیدا کیږي که چا پیدا کړ زر روپۍ نام بر ورکړ خو ډېر کم دی هغه ومه پیړې کې وسه ومه پیړې دا لکه وسه سي اندازه تن ک موږ تعالی وعده کول غواړو نو تور ته تیارې زه بالکل تیار یم او ها خړلې ما خو صحیح ده نو څه کوشش کی شو غوړو کوي کنه غور وګو یعنی غذر بډای هو نه نه بډای ولا نه ګوره ښه بلا ما باندې ما الله دې عبادت نه مو باتای سمجھوانا جی نہیں مانا سوال کا تو کیا فج دس ہی دیر سے سالو کو کر لو مان گزارا جنا نہیں زرا خدش نہ سپن نہ نہ دے نہ ہو جانا ترنگڑی دسی خاننا یاری جی یاری دڑے خدی پجادی بالکل ہاں زین انشاء اللہ دے کے بدلے سقم بدل کو ما ہاں نہ بتا دواگانے کو ما بالکل او تیار خو وعده تا کنه نه تیار ما صحیح ده بس دا غف خبر نه کوم ها ها پټي مټي نشته الله سره پیغمبر رسیدا نه ما اته دا کوم ته پور یا سره نشته کوم نشته کور نه خرخره دې نمبر روړ کو چارن ما دې تا دا جمعه ته مخامه استاد دا دې استاد وسی ما دې خرخه کور نه خرخه زامنو الواد نو یو ارک در میں مر شو وعدہ اور اشیو نیاز دو وعدہ نہ چیز کی جن کو صحیح جو اور مڑے راوڑ ہو جاوا جے ٹھیکات کو ما او نور الکان وعدہ مڑی جی دکار اشپا کو میا شو اشپا کو کارو اتنا خطر یہ پاسا تے صحیح دمن پدے کے تو سا سر دا کو کھا انشاءاللہ او زم دا دغه لور کو ما دی میڈیا لور او جو استاد دون رڑ دے نستا دار مانو باندې من کھاوری ناڑو ہاں وشوی الله دې در نور ژوندون در کی تمنګ تم دوا کو چې زمنګ دا ژوندوم خدای پاک دې چې خدای پاک دا ما مسلمانان ډونه ټول کا دې د بوجه دې جن نه بوجه ما ما دې چې کړه نن نه اتک نه کا به مخ ته غني قرباني نه ما صحیح ده او ما موږ تم دوا کو چې او موږ لم خدای پاک دې عمر راکی او خه کارونه رانه به کوشي دې چې خو دې چې کا دې خدای به ونه ما نو اولین اخرین ظاهرین غیبین مسلمان ټول یادو خدای ټول باندې کعبه دې زنه هر تبازه ګرځیدم کعبه کې زنانو به ثواب کا وړو سره ما چې ان تبو مې دا خواړه ته چې ډه کې گئی دا خو کعبه ده نو ما ته دا کسا شان زمینی دې چې پاجامې را غړي شي نن په دې وخت ته واغو چې سبا دې وخت په نیل ته بهر ته نوځي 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 نو دا زمانہ چې ته نو پاره غشي نو دا تاسو نو پاره کا شر دی امام ته باندې چې ځانو صفا کې ورته ځو صفا کې ته بل په جامه لا غونډې مې ښا نو ته ټول پاره د اورګانې کوم ها سې د سقطه